Bismillah ar-Rahman Rahim, starting with the great name of Allah who is Rahman Rahim, who is the King of Kings. Today we will start part 2, unit number 1. امید لرم تاسو به ښه وخت ساعت به هم ښه تېرېږي. نن به موږ د anatomy and physiology first unit part 2 start کوو انشاءالله، چې موږ په هغه مخکې کې کور کړی nostrils او nasal cavity هم کور کړې وه. اوس به موږ چې کوم next دی هغه زموږ سره pharynx دی. It is a tube-like structure which is 12 to 14 centimeter long and extend from the base of the skull to the level of the 6 cervical vertebrae. دا چې دی دا زموږ سره د ټیوب لایک سټرکچر دی، مطلب دا د پیپ په شان دی، د دې دا شکل دی او دا زموږ سره ایکسټینډ شوی دی. دا زموږ سره څومره د دې دا څونه اوږد دی، دا فیرنګس چې دی دا څونه اوږد دی، نو MCQs دپاره یاد ساتئ چې دا د 12 نه واخله تر د 14 سانتي میټر پورې دا زموږ سره اوږد دی. MCQs کې راتلی شي چې د دې لینث څومره دی، نو د دې لمبایي چې ده هغه زموږ سره د 12 نه واخله تر د 14 سانتي میټر پورې. دا زموږ سره د کوم ځای کې نه ایکسټینډ شوی دی؟ د بیس اف د سکل. دا سکل چې په دې کوم ځای کې نه ایښودی شوی، دا موږ چې د بنیاد وایو، دا سکل د بنیاد نه دا زموږ سره خور شوی دی. کوم ځای کې ته رسېدلی؟ 6 سروایکل ورټیبرای چې کوم سروایکل ورټیبرای دی هغه 6 سروایکل ورټیبرا ته رسېدلی دی. نو دا زموږ سره یو ټیوب لایک سټرکچر دی. زموږ سره د کوم د دې د 12 نه واخله تر د 14 سانتي میټر پورې دا زموږ سره لانګ دی او ایکسټینډ شوی دی. چې کوم بنیاد دی ایښودی شوی دی د سکل، د دې نه دا زموږ سره ایکسټینډ شوی دی د 6th سروایکل ورټیبرا پورې. Pharynx lies behind the nasal cavity mouth. دا پارینکس چې دی دا زموږ سره چاته موجود دی؟ دا زموږ سره د نیزل کیویټي نه شاته او د خولې نه شاته، د خولې نه شاته او د نیزل کیویټي نه شاته. په MCQs کې راتلی شي چې پارینکس چېرته موجود دی؟ نو پارینکس چې دی دا زموږ سره نیزل کیویټي او د ماوث نه شاته دی. As air leave nose it enter to the pharynx. So چې کله زموږ سره د ایر د پوزې نه وځي نو چېرته لاړ شي؟ ډایرکټ انټر شي فیرنګس ته. مطلب دا دی چې کله زموږ سره ایر د اوټ شي د نوز نه، نو دا زموږ سره انټر شي فیرنګس ته. superior to pharynx is base of the skull, inferior is the esophagus. superior مطلب دا فیرنګس د بره زموږ سره څه څیز موجود دی؟ د سکل دا بیس موجود دی، د سکل دا بنیاد موجود دی، او لاندې دې څه څیز موجود دی؟ inferiorly دی esophagus موجود دی. anterior to pharynx is nose and mouth while posterior to pharynx is first 6 cervical vertebrae. anterior چې دی مخې ته ورته څه موجود دی؟ مخې ته د فیرنګس ته مخې د نوز دی، نوز نیزل کیویټي ده او ماوث دی، او شاته ته څه څیز دی؟ شاته ته سروایکل چې کوم 6 سروایکل ورټیبرا ده هغه ته موجود ده. نو MCQs دپاره دا یاد ساتئ چې د فیرنګس چې دا کوم فیرنګس دی نو زموږ سره نیزل کیویټي او د ماوث نه شاته دی، او داسې سوفیریرلی دی چې کوم دی سوفیریور بیس اف د سکل موجود دی. انفیریور لاندې چې کوم دی د دې نه اسافیګس دی، مخې ته ورته فیرنګس ته مخې ته چې دی هغه نوز دی، ماوث دی، او شاته چې کوم دی د 6 سروایکل ورټیبرا دی. Pharynx division. اوس زموږ سره pharynx چې دی دا ډیوایډ شوی دی. pharynx is divided into 3 section. اوس MCQs دپاره یاد ساتئ چې pharynx زموږ سره څونه ډیوایډ شوی دی؟ pharynx چې دی زموږ سره 3 section کې ډیوایډ شوی دی. یو زموږ سره nasopharynx دی، oropharynx دی او laryngopharynx دی. nasopharynx مطلب دا دی چې دا زموږ سره چې دا زموږ سره nasal cavity ته نږدې. oropharynx چې دی دا زموږ سره oral pharynx نو مطلب دا زموږ سره خولې ته چې کوم نږدې دی. او laryngopharynx چې دی دا زموږ سره laryngo جو چې کوم زموږ سره larynx دی هغې ته چې کوم نږدې دی هغې ته laryngopharynx وایي. دا زموږ سره د larynx نه upper part کې راځي، مخکې به یې اوس ډسکس کړي. nasopharynx اوس nasopharynx څه شی دی؟ upper portion located behind nasal cavity. nasopharynx چې دی MCQs کې راتلی شي چې upper part د pharynx زموږ سره کوم یو دی؟ نو هغه زموږ سره د nasopharynx دی. دا زموږ سره چېرته دی؟ د nasal cavity نه شاته دی. pharyngeal tonsil are adenoid eustachian tube openings. اوس زموږ سره pharyngeal tonsils موجود دي. مطلب دا په MCQs کې راتلی شي چې pharyngeal tonsils او adenoid tonsils دا زموږ سره چېرته موجود دي؟ نو دا زموږ سره موجود دي په nasopharynx کې. او eustachian چې کوم ټیوب دی، eustachian tube opening زموږ سره په nasopharynx کې شوی دی. eustachian tube students یاد ساتئ چې کوم eustachian tube دی هغه زموږ سره د ایر چې کوم په ایر کې د ایر بیلنس وي هغه برقرار ساتي. نو دا MCQs دپاره یاد ساتئ چې nasopharynx خو یو زموږ سره upper portion دی د pharynx، او بل دی زموږ سره pharyngeal tonsil یا adenoid tonsils موجود دي. tonsils اصل کې موږ څه ته وایي؟ ګلو ته وایي، چې کوم ګلې د مرۍ کې چې راچوتي هغې ته tonsils وایي. pharyngeal tonsils به پکې موجود دي یا adenoid، او eustachian opening به زموږ سره په nasopharynx کې شوی. student دا structure دی چې دا موږ مخکې ډسکس کوو. oropharynx middle section located behind mouth below the level of soft palate. oropharynx چېرته دی؟ oropharynx زموږ سره موږ چې کوم
فرست پورشن هو هغه زموږ سره نیزوفارنکس دی. اوس میډل به زموږ سره کوم میډل اوروفارنکس زموږ سره میډل سیکشن دی دا چرته موجود دی د خولې نه شاته چې کوم دا سافټ فلیټ دی. سافټ فلیټ او هارد فلیټ تاسو ولو پیژنئ چې هارد فلیټ د دې کوم دا روپ اف د ماوث چې کوم دا چت چې کوم د خولې دی د مخې ته چې کوم دا هارد شانتي بون دی دا زموږ سره هارد فلیټ دی. شاته چې کوم دا یوولوا دا کوم ته چې موږ په پښتو کې هغه حلقې ژبه وایو هغه چې کوم ځای کې موجود دا زموږ سره سافټ فلیټ دی. نو دې نه لاندې زموږ سره څه دی اوروفارنکس شروع کیږي. ریسیو ایر فرام نیزوفارنکس اینڈ بوث فود اینڈ ایر فرام د ماوث. اوس د اوروفارنکس کار سره دا خو زموږ سره د دې کار داري چې زموږ سره ایر واخلي د نیزوفارنکس نه او دا ایر هم اخلي او خوراک او ایر دواړه دا زموږ سره د خولې نه اخلي. نو د نیزوفارنکس د چې کوم نیزل نه چې کوم کیویټ پاس شوی دی د هغې نه ایر اخلي اوروفارنکس او د ماوث نه ایر او فودز دواړه اخلي. It contain palatine tonsil and its lateral walls. بس MCQs د پاره یاد ساتئ چې په نیزوفارنکس کې زموږ سره ایډیناید ټانسلز وي یا ویرنجیل ټانسلز به پکې وي او په اوروفارنکس کې به زموږ سره پیلیټاین ټانسلز وي. پیلیټاین ټانسلز وي او چارته موجود دي په دې لیټرل وال باندې په دې سایډ به موجود دي د دې چې کوم دا سافټ فلیټ دی د دې سره زموږ سره په لیټرل وال باندې پیلیټاین ټانسلز موجود دي. ډیورینګ سوالوینګ د نیزل اینڈ اورل پارټس آر سیپریټډ بای د یوولوا. اوس زموږ سره چې کله انسان وي خوراک تیری نو دا نیزل کیویټي او اورل کیویټي چې کوم پارټس دي دا زموږ سره جدا کړي دي. چا جدا کړي دي؟ یوولوا. یوولوا څه ته وایي؟ هغه حلقې ژبه چې د هغې ته څه وایي کته پورته کېږي چې ساه اخیستو کې چې کته ځي او پورته ځي چې کوم زموږ سره په سافټ فلیټ کې موجود د هغې ته یوولوا وایي. نو وایي چې کله زموږ سره خوراک کېږي هغه دوران کې نیزل او اورل چې کوم پارټس دي هغه زموږ سره جدا کړي دي. چا؟ یوولوا. Laryngopharynx. Both bottom section of the pharynx extend from the oropharynx. So MCQs pharynx کې چې کوم دا زموږ سره upper portion دی middle portion چې دی oropharynx دی او laryngopharynx چې دی زموږ سره bottom section دی د pharynx چې دا زموږ سره extend شوی دی کوم ځای کې نه خور شوی دی oropharynx نه لاندې زموږ سره چې دی دا زموږ سره laryngopharynx راځي located behind the larynx. laryngo چې کوم pharynx دی دا laryngopharynx زموږ سره چېرته موجود دی؟ د larynx نه شاته موجود دی. MCQs کې راتلی شي چې laryngopharynx په کوم ځای کې located دی. نو MCQs دپاره یاد ساتئ چې دا زموږ سره په د larynx نه شاته موجود دی. continues with the esophagus below او دا زموږ سره د laryngopharynx هم دغه شانتې continuously دا زموږ سره د esophagus نه لاندې راځي. blood and nerve supply. اوس زموږ سره د چې کوم pharynx دی دې ته د blood supply کوم راغلی دې ته کوم nerve راغلی دی هغه په دې کې ډسکس کوو. the upper part of the pharynx receive blood from the pharyngeal branch of the ascending pharyngeal artery and descending branch of the lesser palatine arteries. اوس د چې کوم د pharynx چې دا کوم upper part دی چې کوم upper pharynx دی چې کوم موږ ته nasopharynx وایو هغه زموږ سره blood receive کوي د pharyngeal چې کوم branch دی ascending pharyngeal artery ورته راغلی دی د هغې نه څه کوي د هغې نه بلډ اخلي او د ډیسنډینګ چې کوم دا اسنډینګ چې کوم پارټ دی د مطلب د هغې د اپر پارټ زموږ سره د پیرنجل آرټري نه بلډ اخلي او چې کوم دا لاندې لوور پارټ دی نو دا زموږ سره دا لوور چې کوم برانچز دا لاندې چې کوم برانچز دي دا زموږ سره د پیلیټاین آرټریز نه بلډ اخلي. سټوډنټ کنفیوز کېدل نه دي په دې کې سمپل خبره دا ده چې کوم پیرنجل برانچز آرټریز راغلي دي دا د چې کوم اپر پارټ دی دا د اپر پارټ دا اپر والا حصہ چې دا دې ته پیرنجل آرټري بلډ سپلای کوي او چې کوم دا لوور حصہ دا ډیسنډینګ چې کوم لاندې والا حصہ دې ته کوم پیلیټاین آرټري سپلای کوي. the lower part of the pharynx receive blood from the inferior thyroid artery and superior thyroid artery. اوس دا لوور چې کوم pharynx دی چې کوم لاندې وایو چې کوم laryngo pharynx دی دا زموږ سره بلډ د سشن ریسیو کوي چې کوم انفیریور چې کوم لاندې چې کوم آرټري راغلی د تایراید چې کوم تایراید ګلینډ ته چې کوم آرټري تللی وي انفیریورلی دا تایراید انفیریور وپېژنئ انفیریور لاندې ته وایي نو چې کوم لاندې چې کوم تایراید آرټري تللی وي د هغې نه اخلي او سوپیریور تایراید آرټري ده. نو MCQs دپاره یاد ساتئ چې اپر چې کوم اپر پارټ دی د pharynx هغه بلډ د ascending pharyngeal artery نه او د پیلیټاین آرټریز نه څه کوي descending palatine ascending چې کوم دی هغه د pharyngeal artery نه بلډ اخلي او descending چې کوم پارټ دی هغه زموږ سره د palatine arteries نه اخلي او چې کوم lower part دی د pharynx هغه زموږ سره بلډ ریسیو کوي د inferior thyroid artery نه او د superior thyroid artery نه. the nerve supply is glossopharyngeal nerve. MCQs کې یاد ساتئ چې زموږ سره pharynx چې کوم دی pharynx ته کوم nerve supply شوی دی glossopharyngeal چې کوم nerve دی هغه زموږ سره supply کړی دی. MCQs دپاره important دي دا یاد ساتئ.
Pharynx physiology اوس د pharynx کار سره فنکشن یې سره passage way for food and air دا زموږ سره څه کوي یو لاره ورکوي د خوراک د لپاره د هوا د لپاره warming and humidification of air دا هوا چې دا څه کوي ګرمۍ او دا نمودار کوي لمده کوي responsible for the sense of taste or pharynx اوس دا زموږ سره pharynx کار دا ذمہ دار دی د ټیسټ لپاره چې کوم خوند موږ کوم خوند محسوس کیږي دا زموږ سره دا څوک سنس کوي نو اوروفارینکس کې ام سی کیوز کې راشي فرض کې ام سی کیوز د لپاره یاد ساتئ چې د فارینکس هغه کم پارت دی چې هغه زموږ سره سنس ټیسټ سنس کوي هغه اوروفارینکس دی the auditory tubes which extend from the lateral wall of the nasopharynx and open into the middle ear auditory چې کوم tubes دي چې کوم eustachian tube دی هغه زموږ سره د lateral چې کوم wall دی د nasopharynx دا غي نس شي دا غي extend شوی دي او چرته open شوی دی middle ear کې دا زموږ سره open شوی دي it equalize air on both side of the tympanic membrane which is important for hearing د ما تاسو ته مخکې وویل چې د eustachian tube څه کار دی دا زموږ سره چې کوم tympanic membrane چې کوم په ear کې چې کوم membrane دی هغې ته څه وایي tympanic membrane وایي نو هلته دا زموږ سره څه کوي air دواړه طرف ته air څه کوي equalize کوي چې کله air equalize وي دا به زموږ سره د hearing process به صحیح کېږي نو د eustachian tube کار سره دا زموږ سره air balance کوي او دا زموږ سره د کوم ځای نه extend شوی د nasopharynx نه extend شوی د middle ear ته protection against microorganism اوس چې کوم pharynx دی هغه زموږ سره د microorganism خلاف هم protection ورکوي adenoid and palatine tonsil are located in the pharynx and provide protection against microorganism by the production of antibodies کوم students دي students دا یاد ساتئ چې adenoid او palatine چې کوم tonsils دي دا زموږ سره په lymphatic system کې راځي lymphatic system کې بدی دا یو قسم lymph nodes دي چې هغه څه کوي چې کله زموږ سره microorganism body ته enter شي نو دا زموږ سره څه کوي دا antibodies produce کوي antibodies څه کار کوي چې کوم antigen د بهر راغلي په هغې باندې څه کوي اټیک کوي او هغه کیل کوي او یا یې څه کوي هغه stasis کوي مطلب د هغه چې کوم انرژي وي هغه لاس کوي او هغه inactive فارم ته بوځي نو adenoid او palatine tonsils هغه زموږ سره located دي په pharynx کې چې هغه زموږ سره څه ورکوي protection ورکوي حفاظت کوي د microorganism او څه کوي microorganism د microorganism د human څه کوي حفاظت کوي څه چل کوي دا زموږ سره antibodies produce کوي او هغه microorganism په څه کوي کیل کوي help in speech by giving resonance to the voice دا زموږ سره د pharynx چې دی دا زموږ سره په سپیچ په خبرو کې هم دا زموږ سره څه کوي مدد کوي په وایس کې resonance sound ورکوي چې کوم دا resonant vibration type چې کوم sound وي دا ورته څه کوي دا پکې دا vibration په دې sound کې دا vibration پیدا کوي pharynx د MCQs د لپاره یاد ساتئ چې دا زموږ سره microorganism against home protection ورکوي څنګه ورکوي adenoid او palatine tonsils زموږ سره موجود دي چې زموږ سره د lymphatic system په شانتي کار کوي lymphatic system دی هغه زموږ سره څه کوي چې کله زموږ سره microorganism body ته enter شي نو دا زموږ سره څه کوي دا antibodies produce کوي او هغه چې کوم microorganism دغه څه کوي کیل کوي او یې څه کوي inactive کوي اوس د upper respiratory tract larynx وایو larynx or voice box lies between pharynx and trachea اوس دا زموږ سره څه دی دا larynx ته بل نوم وایي voice box MCQs د لپاره یاد ساتئ MCQs point of view سره یاد ساتئ چې larynx ته second name voice box وایي او دا چېرته موجود دي دا د pharynx او د trachea په منځ کې موجود دي MCQs دوه MCQs دي په دې ځای کې یو خو دا دی چې larynx ته second name وایي نو larynx ته voice box second name وایي voice box ته وایي د هوا د چې کوم اواز پیدا کېږي دغه ځای ته څه وایي larynx ورته وایي دې د وجې نه ورته voice box وایي او دا چرته موجود دي د pharynx او د trachea په منځ کې زموږ سره موجود دي after puberty larynx grows larger in males explained by the prominence of Adam apple and the deeper voice وایي چې کله انسان بلوغت ته چې کله میل چې کوم میل دی هغه بلوغت ته ورسېږي نو دا larynx زموږ سره شي دا larynx غټ شي چې larynx کله غټ شي نو دا Adam apple په دې مرۍ کې چې دا بهر ته کوم اډوکې راوتی دې ته څه وایي Adam apple ورته وایي دا بهر ته راوځي د دې د وجې نه زموږ سره شي اواز ډیپر شي اواز زموږ سره دروند شي بیړ شي ټیک شو د MCQs د لپاره یاد ساتئ چې larynx په puberty کې زموږ سره څه کېږي puberty کې larger کېږي او prominence کېږي او که فرض که راشي چې یار کوم بوند دی چې کوم بوند زموږ سره په larynx چې کوم بوند بهر ته راوځي هغې ته څه وایي نو هغې ته Adam apple وایي larynx hyoid bone and roof of the tongue اوس دا larynx چرته موجود دی larynx location چرته دی په کوم ځای کې دا واقع دی نو hyoid bone دا چې کوم hyoid bone دی چې کوم د ټنګ چې کوم روپ دی د دې ټنګ روپ اصل کې د فرش ته وایي د چې کوم فرش دی د ټنګ د دغه ځای کې دا زموږ سره موجود دی او trachea چې کوم trachea دا کوم چې د C shape cartilage دی hyaline cartilage دی د دې دپاره زموږ سره دا موجود دی او د ټنګ نه لاندې طرف ته زموږ سره موجود دی laterally thyroid lobes او دا وسو دا زموږ سره superiorly چې کوم inferiorly
سر سټوډنټ دې ځکه کې دیونه غلطي شوې ده اصل کې دا د ټریکیا د بره وی ټریکیا نه لاندې نه وي ټریکیا ته دا سوپیریور وي او د چې کوم ټنګ دی هغه ته دا زم سره انفیریور وي او لیټرل چې کوم دی دا تایراید لوبز وي تایراید لیټرل مطلب دا سایډ چې کوم سایډ تر سایډ ته د دې نه سوي تایراید لوب موجود وي مطلب تایراید هغه چیمبرز موجود وي Larynx. Anatomy. The larynx was a structure said it has several irregular shaped cartilage attached to each other by ligaments and membrane. اوس مثلا د لارینکس چې کوم structure د لارینکس چې کوم structure دی هغه زموږ سره irregular shape دی مطلب دا غیر د خاص shape نشته لري دا کارټیلیج زموږ سره چې یو بل ته اٹیچ دی د لیګمنټس او د ممبرین په ترو باندې دا کارټیلیج چې دی دا کارټیلیج دا کم کرچ چې کوم دی دا زموږ سره اٹیچ شوی دی د لیګمنټس او د ممبرین په ترو باندې 3 fed smaller cartilage 3 large unfed cartilage MCQs د لپاره یاد ساتئ چې یو خو د دې زموږ سره د لارینکس shape irregular دی او اٹیچ دی یو بل ته په لیګمنټس او په ممبرین سره او بل په MCQs د لپاره یاد ساتئ چې په دې لارینکس کې زموږ سره 3 fed smaller cartilage دي او 3 پکې large unfed cartilage دي مطلب دا درې جوړې واړه کارټیلیج دي پکې او درې جوړې انفیډ بغیر مطلب هغه داسې جوړې دي چې هغه د یو بل سره مشابهت نه خوري هغه کارټیلیج پکې موجود دي صحیح شو ام سی کیوز د لپاره دا یاد ساتئ دا پکې راځي تایراید گلینډ او کریکوایډ او اپیګلوټس کارنیکولیټ دا هغه بونز دي دا چې کوم بون دي اوس کارنیکولیټ پکې ټو دي کیونیفارم پکې ټو دي او اریتیناید دا هم پکې ټو دي دا زموږ سره فیر دي او دا زموږ سره انفیر چې کوم فیر دي نو هغه زموږ سره 3 unfair دي کنه 3 fair دي 3 unfair دي 3 fair چې کوم دي هغه کارنیکولیټ دي او کیونیفارم دي اریتیناید دا زموږ سره فیر کارټیلیجز دي او تایراید او کریکوایډ او اپیګلوټس دا زموږ سره انفیر کارټیلیج دي ام سی کیوز د لپاره یاد ساتئ چې کچرته ورکړي چې یار په لارینکس کې زموږ سره فیر کارټیلیج کوم یو دي نو دا درې یاد ساتئ کارنیکولیټ سی سی ای فارمولې سره یاد ساتئ کارنیکولیټ کیونیفارم او اریتیناید او ټي سی ای چې کوم دی ټي سی ای دا زموږ سره تایراید دی کریکوایډ دی او اپیګلوټس دی دا زموږ سره انفیډ کارټیلیج تایراید کارټیلیج was thyroid cartilage the most prominent one thyroid cartilage زموږ سره ډېر مطلب prominent بهر طرف ته راوتی دی two plate pieces of hyaline cartilage are laminae thyroid cartilage کې زموږ سره two plate pieces دي مطلب داسې سیده بالکل plate pieces دي د hyaline cartilage یا د laminae fuse anteriorly forming the laryngeal prominence Adam apple دا زموږ سره چې anteriorly ښکته طرف ته داسې د یو بل سره راپیوز شوي دي او څه شی laryngeal prominence مطلب دا larynx په هر طرف ته راویستی دی هغې ته سره موږ Adam apple وایو above the prominence thyroid is thyroid notch د دې چې کوم prominence دی چې کوم بهر ته چې کوم د اډوکې په دې مرۍ کې راوتی وي دې ته Adam apple وایي ام سی کیوز د لپاره یاد ساتئ چې د کوم هایلین کارټیلیج چې کوم بار ته راوتی وي د تایراید کارټیلیج نو هغې ته څه وایي هغې ته Adam apple وایي او د دې په دې منځ کې که سوچ هم کړی وي د دې په دې منځ کې زموږ سره یو سپیس موجود وي هغې ته څه وایي thyroid notch ته وایي the thyroid cartilage is incomplete posteriorly and the border are extended making superior and inferior corniculate اوس زموږ سره چې کوم تایراید کارټیلیج دی هغه زموږ سره انکمپلیټ دی ام سی کیوز دپاره یاد ساتئ چې تایراید کارټیلیج دا زموږ سره انکمپلیټ دی پوسټیریرلی دا انکمپلیټ دی دا بارډر زموږ سره خواره شوي دي کوم طرف ته کارنیکولیټ طرف ته چې کوم کارنیکولیټ چې کوم کارټیلیج دی هغې ته دا زموږ سره د سوفیریرلی بره او لاندې دا زموږ سره خور شوی دی کارنیکولیټ طرف ته اوس یې نه دا یې زموږ سره ورکړی دی دا فرنټل چې کوم دی دا زموږ سره کمپلیټ دی د دې په دې منځ کې چې دا کوم سپیس دی دغه ته څه وایي تایراید ناچ ورته وایي پوسټیریرلی شاته ورته تاسو وګورئ دا زموږ سره انکمپلیټ دی او د لیټرل سایډ باندې وګورئ دا زموږ سره کمپلیټ دی خو د صرف پوسټیریرلی دا زموږ سره انکمپلیټ دی cricoid cartilage smaller signet ring-shaped cartilage located directly below the thyroid cartilage اوس زموږ سره cricoid cartilage چې دی دا زموږ سره د ring shape په شان داسې د ګوتمې په شانتې کې کلر یې جوړ شیپ یې جوړ کړی وي او چېرته موجود دی دا زموږ سره تایراید کارټیلیج نه لاندې موجود دی ام سی کیوز دپاره یاد ساتئ چې cricoid cartilage د ring shape په شانتې دی او د تایراید کارټیلیج نه لاندې دی it form the inferior aspect of larynx and connect to the trachea inferiorly اوس دې زموږ سره څه چل کړی دی د لارینکس د انفیریور اسپیکټ یې جوړ کړی دی مطلب د لارینکس د لاندې پارټ زموږ سره cricoid cartilage جوړ کړی دی او د لارینکس یې راغستی دی ټریکیا دی لاندې طرف ته څه کې کنیکټ کړی دی دې کې زموږ سره څه شی دی it is the only complete ring of cartilage that encircle the airway اوس چې کوم تایراید کارټیلیج وایي نو هغه زموږ سره انکمپلیټ دی د پوسټیریور سایډ نه نو دا cricoid cartilage دا زموږ سره کمپلیټ کارټیلیج دی زموږ سره ایروی نه دا ګیر چاپېره تاو شوی دی نو په ام سی کیوز دپاره یاد ساتئ سټوډنټس چې کوم cricoid cartilage دی دا زموږ سره کمپلیټ کارټیلیج دی
چې د زم سره شي ایروي سره ایروي نه دا کې چاپیره تاو شوی دی ایرو it is a narrow anterior arch band portion and a wider posterior lamina signet portion with a midline ridge that serve as a surface of attachment for the esophagus اوس دا چې کوم دی دا مخې ته د انټیریयर چې کوم د دې د کریکاټ کارټلیج د مخې ته کوم چې کوم د نو دا زم سره د مخې ته دا کریکاټ کارټلیج داسې تنګ غونډه کې دی هغه ته بینډ پورشن وای او پوسټیریورلی دا زم سره داسې وایډر شوی داسې کولاو شوی دی دغه د سیګنټ پورشن وای او په میډ لاین چې کوم بالکل په میډ لاین باندې دا زم سره کولاو داسې سرفیس ور کړی دی هغه زم دا کولاو سرفیس زم سره څه کوي دا را لګي دا کریکاټ کارټلیج را لګي او چرته اٹیچ کوي اسوفیگس ته اٹیچ کوي The cricoid ligaments attach it with the thyroid cartilage. اوس د cricoid چې کوم cricoid او thyroid cartilage دا چې کوم ligaments د یو بل مینس کې اٹیچ کړي هغه د crico thyroid ligament وایي نو MCQs د لپاره سټوډنټ یاد ساتي چې هغه کوم ligaments ته چې هغه زم thyroid cartilage او cricoid cartilage اٹیچ کړي وي نو هغه زم سره crico thyroid cartilage دی او crico tracheal چې کوم ligaments ته د زم سره cricoid cartilage او چې کوم past tracheal ring دی د یو بل مینس کې څه اٹیچ کړي نو MCQs کې دا ونه راتلی چې crico tracheal لاګ نظم سره cricoid cartilage را لګیدل دی او trachea ته اٹیچ شوی دی هغه لیګامنت دی او crico thyroid چې کوم دی دا هغه لیګامنت دی چې زم سره چې کوم cricoid او thyroid cartilage دی یو بل په منځ کې څه کېږي اٹیچ کړي دي دا سټرکچر ورکړی دی سټرکچر باندې ټایم لګي خو موږ مخکې دا ډیسکس کړو erythenoid corniculate and cuneiform cartilage اوس دا erythenoid دا زم سره شي فیرډ شیپ دی موږ انفیرډ مخکې ویل او زم سره دا فیرډ شیپ دی ACC په نیم سره یاد ساتئ چې ACC erythenoid corniculate and cuneiform the faired pyramidal shaped erythenoid cartilage are located on the supralateral aspect of the wider posterior cricoid cartilage laminae زموږ سره دا پیرامډل داسې خاص د ټرائنګل غونته کې شیپ نه دغه د پیرامډ وای مطلب د بار نه داسې کولاو داسې د ساري راتنګ وي پنل هم لیدلې پنل هغه پیرامډ دی نو هغه شانتي شکل جوړ کړی وي چرته موجود وي د چې کوم د cricoid cartilage د شاته ځکه نه د شاته په سایډونو باندې دا د بار نه موجود بار پراته وي دا erythenoid چې کوم erythenoid cartilage دی د دې cricoid cartilage نشاته په دې سایډونو باندې د بار موجود وي each cartilage has a superior apex and anterior vocal process and large lateral muscular process هر یو erythenoid two pairs دي نو هر یو erythenoid cartilage په superiorly په دې سر د سر به چرته موجود دي apex به superior کې موجود دي مطلب د سر چې کوم د cartilage د سر د په superiorly موجود دي او په دې کې به د لاندې مخې ته به د vocal process کیږي erythenoid کې چې کوم د anteriorly په دې کې vocal process کیږي او چې کوم large د lateral طرف ته په دې کې muscular process کیږي attach the apices of the erythenoid cartilage are the small faired and conical shaped corniculate cartilage اوس د erythenoid چې دی د erythenoid داسې small د two fairs دي کنه نو دی دا یو fair داسې small small structure جوړ کړی وي د کونیکل په شانتي داسې کون نه کون چې کوم کون وي د کون په شانتي شکل جوړ کړی وي او سچره کې دا erythenoid را لګیدلی وي او چا دې ځان اٹیچ کړی کارنیکولیټ چې کوم کارټلیج دی هغه دې ځان اٹیچ کړی وي نو erythenoid MCQs د پاره ساتي چې erythenoid چاته اٹیچ وي ډایرکټلی او بل MCQs دا یاد ساتي چې erythenoid چې د لازم سره ډایرکټلی اٹیچ وي کارنیکولیټ ته او چې کوم کیونیفارم دي او کارنیکولیټ دا زموږ سره ډایرکټلی نه اٹیچ یو بل ته نو دا زموږ سره په یو ممبرین باندې اٹیچ وي هغه لاندې را روان دي cuneiform cartilage that lie superior and anterior to the carniculate cartilage اوس هم سره cuneiform چې کوم cartilage دی cuneiform چېرته موجود دی د carniculate cartilage د باره او د carniculate cartilage مخې ته زموږ سره cuneiform cartilage موجود دی نو اوس دا the cuneiform چې کوم cartilage دي they do not the cuneiform او carniculate چې کوم cartilage دي the way they do not directly attach to any other laryngeal cartilage but are suspended within the strengthened fibroelastic membrane called the epiglottic membrane دا cuneiform او carniculate دا directly یو بل ته نه دي attach په laryngeal cartilage باندې بلکې د دوی په منځ کې یو elastic fiber membrane دی fibro membrane دی elastic membrane دی هغه سره دی په منځ کې څه شي داسې خورچوي دی دا cuneiform او carniculate یو بل ته اٹیچ کړی دی هغه دا epiglottic membrane دی MCQs د پاره یا ساتي چې هغه کم membrane دی چې هغه زم سره cuneiform او carniculate اٹیچ کړی دی نو هغه epiglottic membrane دی بل MCQs داسې راتلی شي چې هغه کم fair shape cartilage دی چې هغه زم سره یو بل ته ډایرکټلی نه دی اٹیچ نو هغه carniculate او cuneiform دی د دې دوانو نه یو راوستی شي او ډایرکټلی erythenoid او carniculate یو بل ته اٹیچ دي
اینه دا وګورئ دا پنل شیپ یې جوړ کړی دی د دې کانیکولیټ او د کیونیفارم په منځ کې وګورئ ډایرکټ اټیچمنټ نشته د دې په منځ کې دا ممبرین یې دغه یو بل ته جوړ کړی دی دا وګوره بر پیرامید جوړ شوی داسې کون شانتي جوړ کړی دی پنل الټا پنل دی اپیګلاټس مطلب دا دی اپی چې چېرته راځو بره مطلب بره چې کوم موږ ورته سوپیریور وایو ګلاټس مطلب چې کوم کارټیلیج دی لیپ شیپ پیبرو الاستیک کارټیلیج دا زموږ سره د پاڼې په شانتي دی دا شکل چې دی د پاڼې په شانتي دی د ونې د پاڼه نه د دې په شانتي پیبرو الاستیک مطلب د فایبر نه جوړ الاستیک د داسې غځیږي دا کارټیلیج زموږ سره یې غځیږي attached below the thyroid notch and rises up obliquely to behind د ټنګ اوس دا زموږ سره دا چېرته اټیچ دی دا اپیګلاټس اټیچ دی تایرايډ ناچ ته چې کوم تایرايډ ناچ دی چې کوم د پران چې کوم اډم اپل دی په مینس کې چې کوم سپیس دی دا تایرايډ ناچ وي دا دغلته اټیچ دی اوبلیکلی داسې پروت غونته کې دا چېرته تللی دی دا د ټنګ نه شاته اټیچ دی مطلب د ټنګ نه شاته او د دې د ټنګ نه شاته راواخله د ژبې نه چې کوم شان راواخله دا کوم څه کې اټیچ شوی تایرايډ ناچ ته داسې اټیچ پروت دی کور بای stratified squamous epithelium او دا اپیګلاټس چا کور کړی دی نو په دې کې دا stratified squamous epithelium سیلز دا زموږ سره څه کې کور کړی دی اوس د ام سی کیوز د پاره یاد دی چې ام سی کیوز کې راشي چې اپیګلاټس کم لیر کور کړی دی نو هغه stratified squamous epithelium لیر دا زموږ سره څه کې کور کړی دی close up the larynx during swallowing او دا اپیګلاټس څه کوي دا لارینکس د خوراک چې کله خوراک تیری نو دا د لارینکس باندې ځکه چې لارینکس زموږ سره ډایرکټ ال د ټریکیا ته کنیکټ نو کچرته دا بند نشي نو څه چل به شي اسپایریټ بشي خوراک ملاړ شي ښکته د لنګس طرف ته والته به مسله جوړوي نو د هغې دپاره څه شي اپیګلاټس موجود دی چې کله خوراک راځي نو دا څه وکړي دا د لارینکس بند کړي کله چې ایر راځي نو دا د اسافیګس بند کړي او لارینکس کولاو کړي او ایر چېرته لاړ شي لنګس ته لاړ شي دا سټرکچر ورکړی دی دا وګورئ دا اپیګلاټس دی دا چې کله خوراک راځي چې کله ایر راځي نو څه وکړي دا راشي د اسافیګس بلاک کړي او چې کله فوډ راځي نو چې کوم لارینکس دی هغه بلاک کړي او فوډ چېرته لاړ شي اسافیګس ته انټر شي vocal cord اوس vocal cord څه دی کوم ځای کې چې ساوند پروډیوس کېږي هغې څه vocal cord به دی د vocal apparatus of the larynx is called glottis and consists of two vocal fold true vocal cords and glotids opening between the vocal cords اوس vocal apparatus vocal cords کوم ځای کې چې ساوند پروډیوس کېږي دا زموږ سره شی vocal cords دی نو vocal apparatus چې کوم vocal کارډ دی vocal apparatus ته لارینکس چې کوم په لارینکس کې چې کوم vocal cords دی هغې ته glottis ورته هم وایي په دې کې زموږ سره دوه vocal folds دي یو true vocal folds دی مطلب دا چې دا یو بالکل یو بل ته اټیچ دي او بل زموږ سره ریما glotids دي چې هغې اوپننګ زموږ سره شی اوپننګ شوی دی د vocal cord په منځ کې زموږ سره دی اوپننګ شوی دی The vocal cord are the true structure that produce sound as air passes over them دا ووکل چې کوم ټرو چې کوم ووکل کارډز دي دا ټرو ووکل کارډ نه چې کله زموږ سره ایر پاس کېږي دا ټرو چې کوم ووکل کارډز دي موږ ویل که نه چې یو ټرو ووکل کارډز دي او بل زموږ سره ریما ګلاټډز دي نو وایي چې کله د دې ټرو ووکل کارډز نه دا ایر پاس کېږي نو څه چل کېږي هلته ساوند پروډیوس کېږي ویر ایز د ویسټیبیولر کورډز فالز ووکل کارډ دوه ووکل کارډز دي یو ټرو ووکل کارډز دي بل زموږ سره ویسټیبیولر ووکل کارډز دي نو چې کله د ټرو ووکل کارډ نه ایر پاس کېږي نو هلته ساوند پروډیوس کېږي او ویسټیبیولر چې کوم پورډز دي فالز ووکل کارډ چې کوم دي هیو نو رول ان ساوند پروډکشن بټ پروټیکټ د ووکل کارډز اوس دا ام سی کیوز دپاره یاد ساتئ چې هغه کوم ووکل کارډز دي چې هغه زموږ سره ساوند پروډیوس کوي نو هغه زموږ سره ټرو ووکل کارډز دي او فالز ووکل کارډز چې دي نو دا زموږ سره یا ویسټیبیولر چې کوم پورډز دي دا زموږ سره په ساوند پروډکشن کې هیلپ نه کوي بلکې دا زموږ سره څه کوي ووکل کارډ څه کوي پروټیکټ کوي د انجري نه څه کوي پروټیکټ کوي vocal cord abduction vocal cord being spread apart this occur while breathing vocal cord زموږ سره abduction او adduction څه ته وایي چې کله زموږ سره یو څیز لرې وځي نو دا څه شی abduction چې کله یو څیز رانږدې کېږي نو هغې ته adduction وایي نو اوس زموږ سره څه چل کېږي چې کله انسان ساه اخلي دا vocal cord چېرته لاړ شي vocal cord داسې لرې لاړ شي نو زموږ سره څه شي اپیګلاټس چې کوم اپیګلاټس دی هغه زموږ سره اسافیګس بلاک کړي او لارینکس کولاو کړي ایر چېرته انټر شي ایر زموږ سره ټریکیا ته انټر شي اوس چې کله زموږ سره کله څوک خبرې کوي یا څوک ګانې وایي یا دا بل څه وایي نو هغې کې زموږ سره څه چل کېږي هغې زموږ سره دا ووکل کارډ څه شي ووکل کارډ یو بل ته رانږدې شي او څه چل وکړي یو بل ته رانږدې کېږي
ها د ابډکشن د وکل کارت چې دی د ابډکشن د یو بل نه کله لري وځي کله چې انسان ساه اخلي کنه هغه ټایم کې دا وکل کارت لري لاړ شي او کله چې انسان خبرې کوي یا کله چې انسان سنگینګ کوي دا وکل کارت شي یو بل ته رانږدې شي د دې سیمپل دا مقصد دی larynx blood and nerve supply larynx ته اوس داسې کوم blood supply هغه د کوم ځای نه هغه ته blood ملاويږي larynx ته blood د کوم ځای نه ملاوي دي ته کوم nerve راغلي supplied by superior inferior laryngeal arteries MCQs د باریا ساتي چې superior larynx blood اخلي د superior او د inferior laryngeal arteries نه drained by thyroid artery which joins internal jugular vein اوس دا superior inferior laryngeal arteries د کوم ځای نه راغلي دا زم سره د راوتی دي د thyroid artery نه چې هغه thyroid artery زم سره کوم څه شي jugular چې کوم internal jugular vein دی هغه زم سره جوائن کړي وي او دا superior inferior چې کوم laryngeal arteries دي دا زم سره راوتی وي د thyroid artery نه parasympathetic from vagus nerve دلته زموږ سره parasympathetic او sympathetic چې کوم فایټ چې کوم بالکل ریلیکسیشن کوي parasympathetic کې زموږ سره څه کېږي ریلیکسیشن انسان ریلیکس کېږي او sympathetic کې انسان زموږ سره شي کې بالکل اټینټیو اوسي انسان کله انسان وده شي نو دا د parasympathetic system څه شي ریګولیټ شي او چې کله انسان زموږ سره څه شي انسان ویریږي یو دم داسې اټینشن ظاهر کړي داسې د sympathetic stimulate شي نو زموږ سره شي parasympathetic from vagus nerve parasympathetic چې کوم nerve دی زموږ سره راغلي د vagus nerve نه راغلي دي او sympathetic چې کوم دی د superior cervical ganglia زموږ سره sympathetic nerve راغلي دي نو sympathetic او parasympathetic باندې تاسو پوه شئ larynx physiology a passageway for air دا زموږ سره څه دی د larynx زموږ سره کار سره larynx کار دا دی چې زموږ سره څه ورکوي لاره ورکوي د سره لپاره د air لپاره as air leaves lungs vocal cord vibrate and produce sound چې کله زموږ سره د air څه چل وشي air زموږ سره lungs نه وځي چې کله زموږ سره air د lungs نه وځي نو څه چل وشي د vocal cord vibrate شي او دا غي زموږ سره sound produce شي tongue and lips act on sound to produce speech اوس دا جبه او دا شونډې چې د زم سره شي اکشن شو کې او دا غین زم سره شي ساوند پروډوس هغه څه فونیشن وته وي نو فونیشن څه ته وي چې کله زم سره دا ایر زم سره لنګز بریک دی نو دا وکل کارت زم سره شي وایبریټ شي او هغه زم سره شي ساوند پروډوس کینو پاره ساوند چې کله پروډوس شي نو دا چې کوم ټنګ دی دا جبه چې کوم دا او دا لیپس دا زم سره اکشن کار شروع کی زم سره ساوند پروډوس کی هغه څه فونیشن وته وي epiglottis a special leaf like piece of cartilage closes the opening into larynx during swallowing protection of LRT lower respiratory tract epiglottis چې کوم دی epiglottis اوس موږ د پاڼې په شانتي شکل له پاڼې په شانتي او پیست کارټیلیج د سم سره څه کوي لارینکس بندي د خوراک په دوران کې څه کوي د لارینکس څه کوي بندي کلوز کوي د اوپننګ سم سره څه کوي بندي ځکه چې زموږ سره چرته خوراک ټریکیا ته داخل نشي نو هغه ټایم کې د سم سره څه کوي لارینکس بندي The humidifying, warming, and filtering process of inhaled air continues while it passes larynx. اوس دا چې کوم humidification کیږي مطلب دا چې کوم ایر وي هغه زم سره کېږي هغه لمدېږي هغه ګرمېږي او هغه شانتي هغه صفا کېږي چې کوم دا هوا انهیل چې کوم دننه طرف ته چې کوم هوا روانه وي دا هغه شانتي لمدېږي دغه شانتي ګرمېږي او دغه شانتي فلټر کېږي او کنټینیوسلی دا پروسس روان چې د لارینکس نه دا پاس کېږي respiratory system اوس زم سره lower respiratory tract دی lower respiratory tract Lower respiratory, upper respiratory tract کوم وایي چې هغه کې nose, pharynx, larynx اوس زموږ سره trachea ده bronchi دي and bronchioles دي lobules دي lungs دي دا به اوس موږ یو further وایو د structure ورکړی دی trachea ده trachea نه لاندې زموږ سره څه دي bronchus دی bronchus بیا divide شوی دی bronchioles ده بیا terminal bronchioles دي بیا respiratory bronchioles دي او چې کوم زموږ سره left چې کوم left lungs دی باقي زموږ سره two lobes دي right چې کوم lung دی باقي زموږ سره three lobes دي due to which reason due to this reason because the heart is present left side due to that's why the two lobes are present in the left lungs
اوس به دا یو مونږ ډسکس کوو. لوور ریسپیریټری ټریک. Trachea, a windpipe is a tube extending from the larynx to the center of the chest. Trachea زموږ سره څه دی؟ Trachea ته second name windpipe هم وایي. MCQs د فاریات څه دی؟ زموږ سره څه شی دی؟ یو ټیوب دی، یو نالی ده. چېرته خو د کوم ځای کې دا راخوره شوې ده؟ د larynx نه خوره شوې ده. چېرته تللې ده؟ چې کوم د chest center دی هغه ځای ته رسېدلې ده. Carries air from the larynx to the bronchi. دا څه کوي؟ air واخلي د larynx نه air واخلي چېرته یې ویسي؟ bronchi طرف ته ویسي. MCQs دپاره دا یاد ساتئ چې دا زموږ سره څه کوي؟ د larynx نه air واخلي bronchi طرف ته وي. It is 10 to 11 centimeter long and lies mainly in the median plane in the front of the esophagus. دا trachea څه شی؟ trachea MCQs دپاره یاد ساتئ چې دا د 10 نه د 11 سنټیمیټر پورې دا زموږ سره long وي. چېرته موجود وي؟ بالکل په دې بالکل پلین موجود وي د esophagus ته مخې ته. دا زموږ سره بالکل یو پلین شکل کې دا موجود وي مخې ته، او په بالکل په مډ لاین باندې موجود وي. Series of C-shaped cartilage that help in keeping trachea open. اوس MCQs د بار یا ساتي چې په چې کوم trachea د هغې کې کوم شیپ کارټیلیج نو سی شیپ کارټیلیج دی، دا زموږ سره څه کوي؟ دا زموږ سره دا trachea اوپن ساتي، او په دې کې بیا زموږ سره ایر څه کېږي؟ ښکته فلو کېږي. trachea position. د trachea position څه شی دی؟ لوکیشن. position trachea position یا position سره یا لوکیشن کوم ځای کې موجود دی؟ Trachea bifurcates at the carina and bronchi near center of the chest. دا trachea چې دا زموږ سره څه کېږي؟ دا زموږ سره ډیوایډ کېږي په کوم ځای کې؟ دا چې کوم برونکس دی دا زموږ سره برونکای ته ډیوایډ کېږي په یو پارټ باندې چې هغې ته مونږ کیرینا وایو. په کوم ځای کې؟ چې کوم ځای کې د چیسټ دا سنټر ته نږدې دا زموږ سره دا trachea ډیوایډ کېږي په برونکای ته، هغه چې په کوم ځای کې ډیویژن کېږي د دې ته د سره کیرینا وته. رائټ برونکس اینډ لیفټ برونکس. دا برونکای چې دا زموږ سره بیا ډیوایډ شي لیفټ برونکس ته او رائټ برونکس ته. Together the trachea and the two primary bronchi are referred to as bronchial tree. اوس چې کله زموږ سره دا trachea او bronchi دا دواړه چې کله زموږ سره دا دواړه چې کله کمباین شي نو دې ته څه وایي؟ bronchial tree وته وایي. The trachea and the two primary bronchi are referred to. اوس زموږ سره چې کوم دا trachea ده او دا چې کوم دوه اولنۍ چې کومې bronchi دي چې کله دا زموږ سره دواړه یو ځای شي نو دې ته څه وایي؟ bronchial tree وته وایي. At the end of the bronchial tree lie the alveolar ducts, the alveolar sac and finally the alveoli. د bronchial tree نه لاندې زموږ سره څه وي؟ alveolar ducts وي. alveolar duct داسې alveoli داسې تیلی شانتې پرتې وي، او alveolar sac وي. د alveolar ducts چې دی د alveoli داسې ډک داسې نالۍ راوتي، alveolar sacs داسې تیلی alveolar داسې alveoli تیلی پرتې وي، او فاینلي بیا زموږ سره څه وي؟ alveoli وي. لاندې اوس دا راځي. structure associated with trachea. اوس زموږ سره داسې کوم structure دی چې هغه زموږ سره د په هغه کې راځي trachea کې راځي. نو زموږ سره شی دی larynx دی، right and left bronchi ده، anteriorly isthmus of thyroid gland. دا کوم د چې کوم anteriorly دا زموږ سره د پوزیشن یې ورکړی د trachea چې د دې سره کوم structure associated مطلب په trachea کې زموږ سره دا کوم structure د دې سره موجود دی. نو چې کوم د thyroid gland چې کوم isthmus دی هغه هم زموږ سره په دې دغه باندې موجود دی. thyroid gland چې کوم دا structure دی دا زموږ سره موجود دی په کوم ځای کې trachea سره موجود دی. the arch of the aorta and sternum. اوس د aorta چې کوم د aorta شو دا sternum دا زموږ سره trachea سره راځي. esophagus هم د دې سره راځي. lungs and lobes of the thyroid gland چې کوم lungs دي او د lungs چې کوم lobes دي thyroid gland دا زموږ سره د trachea سره associated دی. trachea سره راځي د دې structure سره راځي. د anatomy ورکړی دی دا larynx دی، دا پر larynx دی، دا بیا trachea شروع شوې ده. trachea دا او دغه tracheal C shape cartilage دی. دا بیا زموږ سره په کوم ځای کې چې ډیوایډ شوې ده دغه کیرینا ده، او بیا زموږ سره دغه رائټ پرایمري دغه پرایمري برونکای دا پرایمري برونکای او دا trachea چې کله یو ځای شي نو دې ته موږ بیا د trachea چې کوم bronchial tree دی بیا موږ bronchial tree ورته وایو. او دا زموږ سره root of the left lung دغه زموږ سره د left lung root دی، دا زموږ سره د right lung root دی. پرایمري برونکای ته او دا چې کوم لاندې د پرایمري نه لاندې چې کوم ګر چې کوم ځای کې د کیرینا نه چې کوم ډیویژن شوی دا وته چې کوم دا یو پارت چې بهر لیفټ سایډ ته وته دی او بل چې کوم رائټ سایډ ته وته دا چې کوم فرست پارت دی ته پرایمري برونکای وای. چې دا بیا زموږ سره دا پرایمري برونکای چې کله نور ډیوایډ شوی دا نو دا بیا سیکنډري برونکای ده، او بیا دا لیفټ لنګز دی او دا لنګ ټیشوز دی. trachea anatomy structure. Trachea is composed of 16 to 20 incomplete C-shaped rings of hyaline cartilage. MCQs د پاره یاد ساتئ چې trachea کې زموږ سره د 16 نه واخله تر د 20 پورې incomplete C-shaped rings وي، او دا زموږ سره د C-shaped rings د
hyaline cartilage نه جوړي. Posteriorly incomplete space is covered by connective tissues and involuntary muscles. اوس دا trachea خو موږ ویل چې یاره دا anteriorly cover ده، posteriorly دا incomplete ده، نو دا په شاته طرف چې کوم دی د trachea هغه زموږ سره cover کړی دی connective tissues او involuntary muscle. involuntary muscle هغه مسل دی چې د انسان په کنټرول کې نه وي. Trachea has three layers of tissues around it. د دې نه چې دی د trachea نه غیر چاپیره زموږ سره three layers وي: outer, fibrous and elastic. د دې د outer layer چې دی د زموږ سره یو خو fibrous دی ته چې کله fibrous د دې ته سخت fibrous سخت وي، او elastic چې کله elasticity پکې وي داسې غځېږي. middle cartilage and bands of smooth muscle. دا middle چې کوم د trachea چې کوم middle layer دی په دې کې زموږ سره cartilage دي او smooth muscles band پکې موجود دي. او دا inner چې کوم lining دی د دې دننه side ته ciliated columnar epithelium دی layer دی پکې containing mucus secreting goblet cells. او زموږ سره په trachea چې کوم inner side دی په دې کې کوم layer موجود دی ciliated columnar epithelium layer پکې موجود دی چې په هغې کې زموږ سره mucus secreting goblet cells دي. دا زموږ سره mucus څه کوي secrete کوي او دا mucus secrete کوي. trachea اوس trachea ته blood supply د blood د trachea ته blood د کوم ځای کې نه راځي؟ trachea ته کوم nerve راغلی دی؟ inferior thyroid and bronchial arteries. چې کوم thyroid ته چې کوم inferior چې کوم thyroid arteries دي او bronchial arteries دي د هغې نه دی ته blood راځي. inferior thyroid vein and brachiocephalic vein. اوس دا trachea چې کوم trachea دا زموږ سره blood اخلي، blood supply دی د inferior thyroid او د bronchial arteries نه او د inferior thyroid vein او د brachiocephalic vein دی ته blood supply راځي. parasympathetic and sympathetic nerve. په دې trachea کې زموږ سره parasympathetic nerve هم دی او sympathetic nerve پکې هم موجود دی. trachea functioning physiology. د trachea زموږ سره functioning سره څه کار د داسې کوي؟ trachea support and patency. patency څه دی چې کله زموږ سره یو سیس patent وي، مطلب هغه کولاو وي او یو خو دا زموږ سره سپورټ ورکوي، بل زموږ سره دا کولاو ساتي. cartilage and elastic tissues prevent kinking and obstruction of the airway. اوس دا cartilage او دا elastic tissues چې دي دا زموږ سره kinking څه ته kinking چې یو سیس بیرته واپس kinking واپس کېدل یا نښتل. نو دا چې کوم elastic دا cartilage او elastic tissues دا زموږ سره څه کوي؟ یو په airway کې د نښتېدو نه او د واپس بیرته بهر ته راتللو نه څه کوي؟ دا airway څه کوي؟ بچ کوي. head and neck movement. اوس دا trachea چې دی دا زموږ سره دا چې کله موږ دا سر تاوهو دا سر تاوهو د دې په مومنټ کې هم زموږ سره دا هیلپ ورکوي. absence of cartilage posteriorly allow construction and dilation. اوس زموږ سره په دې trachea کې چې کوم شاته طرف ته په دې کې زموږ سره cartilage نه وي موجود، نو د دې د وجې نه موږ څه کوو؟ په دې کې موږ construction کولی شو، دا راټینګول دا د دې construction او dilation کېږي. دا ځکه د شاته طرف ته ځکه خالي دي چې په دې کې زموږ سره دا trachea زموږ سره construct کېدی شي، راتنګېدی شي او کولاوېدی شي. د دې د وجې نه دا شاته خالي وي. mucociliary escalator. synchronous and regular beating of cilia of the mucous membrane. د چې کوم trachea ده، د trachea چې کوم mucous membrane دی په دې کې زموږ سره cilia beating کوي، cilia پکې ګرځي. د هغې څه کار دی؟ push adherent particles upwards to be expectorated. دا زموږ سره دا cilia زموږ سره چې کوم adherent part چې کوم particle دی هغه څه کوي؟ هغه په دې cilia پورې ونښلي او دا cilia څه کوي؟ بهر ته expectorate کوي، مطلب دا expectorant چې کوم د بلغمو کې دا څه کوي؟ بهر ته وباسي. اوس زموږ سره trachea بل فنکشن دا دی زموږ سره cup reflex. cup reflex نه دی سړی چې کله اوبه په وچه غاړه شي، نو دا څنګه دا cup reflex څنګه پیدا کېږي؟ نو زموږ سره nerve ending دی. nerves چېرته تللي دي؟ larynx ته تللي دي. trachea کې nerves دي، bronchi کې nerve دي. کله چې زموږ سره داسې irritant راشي، مطلب داسې foreign particle راشي، نو هلته irritation موږ ته simple خارش داسې خارش چې کله خارش پیل شي په دې trachea کې، نو impulses پیدا شي، impulses message پیدا شي، دا vagus nerve راولګي او دا میسج چرته ویسي؟ دا برین سټیم ته ویسي. برین سټیم ته ویسي. برین سټیم څه چل وکړي؟ برین بیرته ریسپانس ورکړي او د ریسپانس کې زموږ سره څه وشي؟ ډیپ انسپایریشن. خلک غټ ساه واخلي. چې کله غټ ساه واخیستلی شي نو ګلاټس څه شي؟ ګلاټس بند شي. چې کله ګلاټس بند شي نو ابډومینس او ریسپایریټري چې کوم مسل دی هغه زموږ سره کنټریکټ شي او یو دم ایر ریلیز شي. چې کوم میوکس دی هغه ایکسپیل شي، بهر ته وځي. یا چې کوم فارن باډي هغه زموږ سره راغلی وي په دې trachea کې، نو هغه زموږ سره شي بهر ته out شي. warming, humidifying and filtering. او دا زموږ سره چې کوم trachea ده هغه زموږ سره څه کوي؟ دا ایر ګرم ساتي، لمدوي او زموږ سره filtering یې کوي. airs in the URTIs. څنګه چې زموږ سره په upper respiratory tract کې چې کله زموږ سره دی کار کوي هغه شانتې دا زموږ سره دلته هم کوي. lower respiratory tract, inshallah we will discuss in another part because it will end up for today.
and inshallah we will continue in another part, lower respiratory tract, bronchi and bronchial and alveoli. Thank you for listening me and watching me. ډیره مهرباني ستاسو د کتو او ستاسو د اورېدو دپاره. زما دا چینل مخکې تاسو فارورډ کړئ چې ستاسو څومره هم سټوډنټس وي چې هغوی ته ورسېږي او د دې نه فایده حاصل کړي، ځکه چې ستاسو اګزام را روان دی او د اګزام پوینټ آف ویو سره سلایډ ډېر زیات امپارټنټ دي. د دې وجې نه موږ سلایډس جوړ کړي دي چې څومره هم سټوډنټس دي نو هغه سلایډ باندې توجه ورکوي، ځکه چې پیپر زیات چې دی نو هغه پیپر چې دی نو هغه زموږ سره جوړېږي د سلایډس نه. نو کایندلی تاسو ته ریکویسټ دی چې د خپل سټوډنټ سره دا لیکچر شیر کړئ او موږ کمیونټي جوړه کړې د واتساپ باندې، نو هغې کې هم ریګولر زموږ کلاسز شیر کېږي، نو هلته نه هم تاسو کتلی شئ. بل زما چې کوم دا لیکچر دی زه کوشش کوم چې بالکل په سمپل ټرمینالوجیز کې تاسو سره شیر کړم، نو دا د ټول لپاره امپارټنټ دي. څومره چې زموږ کې پی کې والا دي، هغه مردان ریجن والا دي، هغه کوهاټ ریجن والا دي، هغه کې ایم یو آی ان اس والا دي، دوی ټوټل د دې نه فایده اخیستی شي، ځکه چې دا زموږ په سمپل پښتو کې دی او پښتو په یادولو کې ډېر زیات اسان وي. تھینک یو.